بسم الله الرحمن الرحيم راځو اکسل ته او نن موږ تاسو انزرت کې وایو لینک سیکشن په لینک کې کوم دا صرف یو تغیر راغلی هغه پلیس ان دیس ډاکومنت کوم شیټ ته لینک جوړای فلم په دې کې شیټونه کم دي البته کوم هیډینګ ته لینک جوړای دلته کوم شیټ ته مطلب راشي لینک سیکشن ته او پلیس ان دیس ډاکومنٹ ته شیټ 1 ته لینک جوړ کا او کې دلته څنګه ته راشي لینک باندې کلیک کی ډایرکټ شیټ 1 ته رسوي اوس راځو د نه پس موږ تاسو ټیکست سیکشن وایو ټیکست باکس هم هغه رقم دلته دی جوړ کو فرض کړئ ټیکست باکس ډیر کوچنی جوړ کنه اګه د کتاب کې راخستو نور هم هغه طریقه ده د دې ځای نه لیکلم کې کولای شي پکچر تلاړ شي عکس کې راواخلو دلته کې ولګوا لیکل هم پاس نه په کړای شي بل نو وخت چې بده کې موږ تاسو د ورډ سره وینو هغه چې دب کې هډر فټر ده هډر فټر لپاره باید موږ تاسو لکس لیکل وکړو او د یو ورځ وروسته کار وکړو اوس راځو هډر فټر و چې بده ده کې ک تیار جوړ کړل شي سټایل نه استعمال ہے کانفیډنشل او تاریخ او پیج نمبر شیټ نوم دلته ولیکا یا پیجز ولیکا پیج 1 اف مطلب ټول څومره ورکه کیږي په ترکی شپږ ورکه کیږي پاول مخ کې ولاړی که دې طرف ته لاړ شي شپږ ورکه کیږي څورم مخ کې ولاړی بیا راځو ته دې تر لری کته او دغه ډیزاین ته زم جن نو سټایل نو ستپ کې خو دې په خپل جوړ فرض کې دغه کې موږ لیکو اډمیشنز داخلو فرض کې جدول ده او دلته راځو نمبر اف پیج او دلته لیکو اف او په خپل جوړو پیجز دلته کلک کلک شپږ ورکه کیږي پاول مخ کې ولاړی دلته راځو دغه کې ورته وایي چې خدای کې د نه پس کومي اپشن کرن ډیټ کې تاریخ لیکي اوس په کمپیوټر کې څه تاریخ ده وخت نه موږ تاسو نه استعمالو فایل پات فایل په کوم ځای کې سیو ده فایل نیم په کوم نوم باندې سیو ده بوک 1 دلته به ولیکي شیټ په کوم نوم ده شیټ 1 خو دا پکچر کې راخو لوګو دې فرض کړ کې لګولا چې په هر مخ باندې چاپ شي لوګو باندې راوخی خو یې سایز ډیر زیات ده کنه مونږ لیدل ته تم ځل د کلیک کا فارمیټ کا سایز کم کا او تم چې 0.5 کا تاسو څه ګوري په هر مخ باندې بدا چاپ کی هاو نه دغه نه پس چې په ډیزاین کې چې تم غو تاسو راشو ګو ټو فټر فټر تلار شي کوم دغه کارونه تر سره کولای شي او هډر تلار شي ډیفرنٹ فرست پیج په ول مخ باندې نه غوړم ورډ کوم ویلیو ډیفرنٹ اورډن ایون پیجز پتا کا او جف صفو باندې مختلف سکیل ود ډاکومنٹ دلته کزه کلیک کوم دغه ځای کې تاسو اوس ګورئ دی ال لوګو ته ګورئ دا خو سکیل ود ډاکومنٹ سیر سایز کم ده الاین ود پیج مارجن د کله غیر فعال کده ګور لګ دی طرف ته کې چې مارجن سره ولګو نه کېږي کوتا څومره مارجن چې ما پری کې یو ته نه کېږي دا به په دې ډول په هر یو مخ باندې تر سره چاپ کیږي بل نو وخت چې دا په دې کې راځو ګوره هغه د په ورډ آرټ کې لکه په هغه کې هم چې موږ تاسو ویلې په پاورپوینټ کې چې په دې کې موږ تاسو د نن عکس راخستل شو د په ورډ کې کار نه کاو هغه دی لوګو چې کومه برخه په دې باندې راغلی هغه رقم رنگي واخست او له دې نه بغیر دلته کوم ټیکست باکس وغیرہ سټایل ورته انتخاب کوو لاړې پیج لیا او تا ټیمز ته نو مختلف ټیمز دي هغه تاسو کولای شئ یو نه یو ورته انتخاب کړئ به د رنگونو کې تغیرات راولي او رنگونو نه بغیر په فونت کې تغیرات راولي چې په ځای شي همدار کمی په افیکټ کې هم تغیرات راوستلای شي بل لدينا مخطب دي کې چې دا په انزرت کې سیګنیچر لاين دا بیا آی ڈی د نغواړي مایکروسافت پارټنر آی ڈی او افکټ هم دا دی ورډ پیپر رقم د دلته دی باندې کلیک کا کوړي چې بل پروګرام کې کار وکي او دی غن لیکل راوړي دلته مثال په توګه پینټ کې کار کوي هغه ته موږ څومره پروګرامونه چې تاسو ته انسټال وي نو په هغه کې ته یو څه جوړ کا او څنګه دي چې دا بند ک هغه به دلته غلي ور سره سره په دغه کې تاسو کولای شئ لکه مخکې چې موږ تاسو کاپ کې کوم انزرت ابجیکټ مخکې کې چې تاسو کوم فایل سیو کړی براوز یې کا او یو کې کوم لیکل میکل چې وی انزرت کا لینک جوړې ک نه جوړې ک آئیکن په شکل کې مخکې مرته چې نه راي وړل لیکل نو دی ابجیکټ په شکل به بریزه کې توخې کې تاسو فکر وره ته جو کې موږ کار تا کړیو کنه
نو دا دی اوبجیکټ په شکل یا تقریبا د پکچر په شکل دلته ښکاری. له دې نه پس مخته چې کوم سیټینګ د په انزرټ کې نو وخت ډیر نستب کې زړه د ټول مخکې ویل ایکویشن دلته نه حل کی صرف د لیکلو لپاره ده که هلای فارمولا تاسو ته انتخاب کړل او هماغه ټول جو سره دي. او بل خبر بده کې دا سیمبل په ورډ کې ډیر مجهز بده کې آپشنې کمې دي. سپیشل کریکٹرز دلته مشته التم بده کې دا وینګ وینګ د نور آپشن نشته خو اټو کریکٹ آپشنې چې کمې دي بده کې نشته. وس راځم ګو تاسو خاغلی ایکسل کې پیج لے آؤٹ پیج انتخاب کا مارجن سمره پرېګه دي نارمل وایټ سره کوم سره پرېخدل پرنٹ کې موږ تاسو ویلې هم دا رقم لینڈ سکیپ لیکل چاپ کې ایک پورٹریټ چاپ کې سائز د کاغذ د ډیزاین او ته انتخاب کې چې موږ مطلب په فور سائز کاغذ باندې دا چاپ کو ل دینه بغیر چې په دې کې تاسو کولای شئ چې پرنٹ ایریا پکې نه ویل تاسو وګورئ چې کله پرنٹ لے آؤٹ تاړو پیج لے آؤٹ تا نو دی وګوره زما فرض کې دا غلی کلب کار دي چاپ کې غمگین څوک تیری نه ښه زه وایم چې صرف دغه لیکل دي چاپ شي نور دې نه چاپ کیږي د دوه کالم له دې نه دوه له دې نه په کې بیا مشخصې حجرې دا دې څنګه انتخاب کړه را به شي پرنټ ایریا ته سیټ پرنټ ایریا کنټرول پی پرنټ چې زیاده دغه ځای نه به بغیر بل ځای نه چاپ کیږي او کی بیا په دغه ځای کې موږ یو آپشن ښه پرېښیو که چېرته راشو دلته ایک تشریح شته اګنور پرنټ ایریا بېرته خو هم چې په عادي ډول څومره لیکل چې ټول دې چاپ شي دا بیا غیر فعال کي او دا پرنټ ایریا هلته وګورئ یو لاین غوندې هم ښکاري تر تاو ده دا که چېرته ختموئ نو کلیر پرنټ ایریا او هغه یو بل آپشن چې ایر ټو پرنټ ایریا مطلب دا هم پرنټ ایریا کې ملګری کوي سره پیج بریک دلته هم شته دلته دې کلیک غواړي چې ورکه دې په دې ځای باندې سره بېله شي دغه دې ځانته ورکه شي دا ځانته دا ځانته پیج بریک ته به راشي انزرټ پیج بریک دلته ځانته ورکه شو دا ځانته دا بېله دا بېله یا بیرته کلری کې نو ریمو پیج بریک اکثر وخت مڅ کې سي نشه کنه دا دریم اپشن په څیر کړی دا ریسیټ ال پیج بریکس د ګوره پیج ته فورس اس کې آی کالم پورې دا بیک گراوند کې چیرته اکس غواړي ټول دی هغه شاته دا ورته هم کېول یا بیرته ډیلیټ کړ خو دې ټول نه مهم درس چې دا هغه دی پرنٹ ټایټل فرض کې دی هغه ته رنگ ورکوم شیډینګ کنټرول پی پرنٹ ده یا ټول شپه غواره کې لیکل دي په اول مخې د سیخکاری دویم ته لاړ شي دویم کې اوس دلته کسانو نومونه خو ښکاري خو دلته د نمرې نه معلومېږي زه د چا وي چا دي د څه شي نمرې دي د چا خو معلومېږي چې د احمد او د محمود دي خو د کوم مضمون دي د اولې ورځ کې ته به ځې بیا بیا ته ګورې بیا به راځې نه زه غواړم چې په هر مخ دې سره چاپ شي د دې لپاره به داسې کار وکړي چلا رب شي پیج لري اورته او پرنٹ ټایټلز باندې بکلیک او پرنٹ ایریا موږ تاسو دلته ویل د 2003 چې کوم ایکسل دغه فارمټ دا روز ټو ریپیټ ا ټاپ دلته بکلیک کی هغه روغانی چې ته غواړی چې په هر مخ دې تکرار شي ټول انتخاب کې فلم موږ د غیبه غواړو او اوکی کا کنټرول پی پرنٹ لاړ شه د په هر مخ باندې دا اوسره چاپ کیږي قول د ګورې بلستون زده اوس اوس لیکل فرض کړه که داسې یو فکي ډول بل مخ ته نتیجه او درجه بل طرف ته اوښتي دغسې څوک پرېږدي نه خو فرض کړه اوښتي دي دلته خو باید دا اندازه ولګي که نه چې مثال دا د چا دي د دې لپاره به بیا دلته راشي پرنټ ټایټلز ته او کالمز ټو ریپیټډ لفټ هغه کالمز یو یا دوه چې غواړي چې په هر مخ د چاپ شي ما اول ورته انتخاب کړه کنټرول کې پرنټ ته ځم تاسې وګورئ اوس به دغه کالم چې په هر مخ کې وسره تر شپږمه مخ دغه چې څوک پرېږدي نه ورته مې دل لري کا دا روخه مخا استعمالي غدا چې لیکل کته اضافه کیږي په دې ګریډ لاین سیټینګ چې کوم دا بری شیټ کې دلته راځي بلیک ان وایټ ساده چاپ کا ډرافت کوالټي دا د چاپ یو کیفیت د ډرافت کوالټي ته دا د کچې د پرنټر کې خو لږه ورته انتخاب کا کنو بس پیپر غدا روز ان کالم سیټینګ هم هډینګ چې کوم دی دغه ځای کې راځي خو دلته کوم تاسو وګورو داون دین اور پدې شیټ کې ډېر زیاتې ورکه دی افقي او مودي ډول نو اول چې دا ورکه دی کونج کې چې دا چپ کې به ورپسې دا غا ورپسې ښکته ورپسې ښکته ورپسې ښکته بیا دی بل کته تر راځک شې چابې یا ته انتخاب کو او دین داون اول به دا ورکه دی دې طرف ته دې طرف ته دې طرف ته وسره بیا دا غسی په دې بل کته تر کې زه تم چې دا غسی خو کې چیرته دی وای چې کمنټونه کړی هغه چاپ کم کنه
نه نیمه چاپ کا او کچیر تا دویا اپشن انتخاب کی اخوا اپشن هم داگه دا ایت اینڈ آف شیٹ ٹول نکل چاپ کا پاسر کی ویورا کی دا کمنٹون هم چاپ کا یا ایز ڈسپلی دا نه دکھا گویل نه دکھا گورو کی کونی دلتا ما رائٹ کلک انزرٹ کمنٹ لیکل میں ہوگا رائٹ کلک انزرٹ کمنٹ لیکل میں ہوگا رائٹ کلک انزرٹ کمنٹ لیکل میں ہوگا یہ چی دا رکم دی چاپ شی یہ چی دیسے چاپ شی دا وہ ترکاری لیکن دیر ترشا لیکل خوبیا پڑھ شو کرا دا خواب اپشن نا دا دا با بیا دی جانا اور تا چی ایت اینڈ آف شیٹ بیخی خواب اپشن دا کنی دا اکثر سوک چاپ کیم نا سیل ایرورت که چیر تا کمی مجره که غلطی بیدی مثال بطوگا غلطی دی کردی مساوی نه جمع چیر دل دی مجره انتخاب کردی بیگه که توری دا خونه جمع کی دا غلطی شولا دا غره کم چاپ شی که سره کم دی چاپ شی را باشی پرینت تا پرینت تایتلز تا سیل ایرورت کم مجره که چی غلطی بیدی دیسپلیت لکه سنگ چی خکاری دا غره کم دی چاپ شی یا بلینک خالی دی چاپ شی یا دیشونه دی دو دیشونه دی بکی یا هش این ایدا دی بکی ریکلی اور تم چې هم دغه صحیح ده پس له دې نه راځمږ او تاسې که چیرته اوس د لیکل خو ښکته ډېر زیات دي زه به زومنګ لږ کم کم د دې لپاره چې په دې موضوع سره پوه شو زه به داسې انتخاب وکړم فرض کړئ تر دې ځای مې دا ټول ډېر ایډ کړ اوس ځم یعنې موږ او تاسې لیکل چې دي دا فعلا موږ او تاسې ته په څو ورکو کې دي زه پیج لیا ورته اړو دا به تر لرې کوم پروا نه کوي اوس لیکل ښه دلته خو مې دا خو مې هلته یو اپشن نه ده مې لرې کړی تر دا خو لرې ده که نه دا ولې ما انتخاب نه کړ ښه ورته یم چې دا هم ډیلیټ کړه که نه لیکل فرض کړه موږ نتایج جوړ کړه دا جدول کورنۍ وظیفه هم ده که نه داسې خو کسان کې ځای شو خو دې طرف ته لږ لیکل وتلي دي دلته باید دا پر یو مخ کې ځای شي د دې لپاره ښه طریقه اول دغه داسې بلاړ شي اورینټیشن ته او لینډسکیپ به کوي ورته لینډسکیپ دی چې که نو دلته بله ستونزه پیدا شي یو کالم دلته خالی پیدا شه او ورسره ورسره څه کالم دلته راغله خالی اضافه ښکته ووتل یا کیدای شي که چېرته داسې وي چې مثال په دې ځای کې دغه یو دوه کالم نور لیکل هم شته دام باید دلته ورځای کړي څنګه ځایول لپاره به راشي ویرت ته او دې ځای به ون پیج په افقي ډول یې په یو مخ کې ځای که صحیح شو خو ښکته اوس لیکل وتلي دي که یا چې عمودي ډول دی په یو مخ کې ځای شي دې باندې به کلک خو چې کله تا دا انتخاب کړو تاسې وګورئ ورکې ته ورکې کې ډېر کوچني کوچني چاپ کېږي دا ورکه کوم ځای کې بدلېږي څه شوه چې ټینګم ټول سره ګډوډ دغه ځای کې بدلېږي دغه ستونزې نه بچ کېدو لپاره تاسې به څه طریقه کوئ دا زومنګ مې زیات کړی ده که څنګه چل ده دلته مې کوم داسې اپشن انتخاب کړی ده ښه بیخي کم څه سایز یې ځکه چې په جګوالي باندې لیکل هلته مې شیډنګ هم ورکړی که نه ما چې دا څومره فرق کې راغی نو زه ورته وایم چې دغه شیډنګ چې کوم ده دا تر ختم کړی دی اولې رو نه او اول کالم نه ځکه چې کوم کتاب لیکل کړی وي هغه چاپ کېږي بیا را به شل دی ځای ته چې دا شیډنګ چې ده نو فیل کړه پورته چې کوم شیډنګ ده دا ورته هم چې نو فیل کړه اوس به صحیح شي که ورکه اوس صحیح شوله خو دلته موږ فکر وکړئ دومره ډېر کالم اضافي راغله دا باید داسې رانه شي ځکه ډېر بد ښکاري دلته فرض کړئ لږ به زه کم کوم نورم خیر دی چې لږ ښه پکې ځای شي لږ به هلته وګورو سم شي لږ به کم شي که نه فرض کړئ دومره دي نو دا به څه رقم اوس دا ځای باید خالی پاتې نه شي په دې ورکه کې دا نو تاسې به داسې کار وکړئ دا به ټول داسې انتخاب کوي یا کوم کې چې تاسې لیکل کړي وي هغه به انتخاب کوي را به شي فارمیر ته یوه طریقه یې دغه ده که دا خو د دغه ځای نه نه کېږي د دې نه مخکې چې دغه باندې کار ته وکړم چې کله دې دا انتخاب کړی و بیا دا اپشن کار نه ورکوي دا بیرته تا اټومیټیک ته واړی اټومیټیک ته دې چې کله واړو دلته به دا سل فیصد هم کې بیا به څه چل وکړي اوس یې ته سمه یې دې لپاره به راشي هغه به لږ کم کړي فیصدي به لږ کمه کړي دا یو کالم خو به ځای شي خو ښکته لیکل پاتې دي دا که ته ورځیوې ته به داسې لږ نور هم ورته کمه یې صحیح شو که نه فکس ځای شو خو افقي ډول بیا به هماغه رقم پاتې ده چې پاتې شي دې لپاره به ته دا انتخاب داسې وکړي
انتخاب دي چې کله وکړه د ریکل اس کومه ساحه کې چې تعالی کل کړی وي بیا براش هم تا او فارمیر تا رو هایټ نه رو کالم ویټ ته بلار شي دلته اشاریه 15 درې ده زه تم چې اشاریه فقط ورک چې چتر جوړیږي کم شو ده زه تم چې نه اشاریه شپږ نه انډو بیا راځم ټکړه تاسو دل دې د نسټینګ وکړي بیا خپل ګډوډیږي را به شي بیا کالم ویټ تا ولته ورته چې اشاریه وېکا وسم کم ده بیا راځو ته چې اشاریه ونه اشاریه کلم ویټ چیرل دغه اشاریه اتېکا ګوره لګور دې دېش بیا ورته وایا ما چې لګي نورم زیات کا کلم ویټ اشاریه نه اېکا وز بیا خزای شو خدا بیر تکلیف خواهی کنه ای دینا ما سانه ترکشتا اگه تنگه ده بیر ده سلفی سده تارون و تم چرا اندو کا اندو کا اندو کا از پیج لیاو تا زمه یاری اندو او اندو که مخته نجید ده و سلفی سده که ده را سانه ترکا لار بشی تا سی کنزای تا پیج بیر بریک پریویو تا دیبانیم کلیک دل تا دا غباره کده بینه دا بوده سی ریسی دا یو کلم بل اضافه او کنه دیتا بی ورسه او دا با دسی اونه سی دیتا بی ورسه نو پرابلم سیش کنه دل طول ناسان آتری کنه کسا ما بطنی آل دا دیر یو دا جوری دی کنه خدا بی اخی اصونا طریقه دو کسا ری اوس رازو بیر تا نارمل بیو تا کار لگا سان استا شا پرم پواخ اندل چا مخ کیا دوستا سنا پا چشکی لگیا اوس کور دیر اصون شای کسا ری وس راځو بیا او د نورې اپشنې به ډېر اسانه دي چې داتا چې وګورې اوس دغه شیټ چې ده له چپ طرف نه شروع دی بي سي 1 2 3 زه تم چې داسې کار وکړه د لښي طرفه کا رایټ ټو لیفټ د دې طرفه شه بیرته تم چې واره او دغه بټن کلیک کړه بیا دې طرف ته واوښته چې کله ګریډ لاین د لینونه دې نه ښکاري صحیح ده تم چې ښکاري دي خو کنټرول پی ته کلار شو چاپ کیږي نه وایي چې چاپ یم کې د اپشن مې په فعال کې پرنټ کنټرول پی پرنټ تلار شه هغه چاپ کیږي بیا دا هیډینګ چې کوم دی دا ای بی سی 1 2 3 دا جن ښکاری یا که چا پټ کړی ودغه ځای میرا پیدا کړي او دا چاپ کیږي نه کنټرول پی پرنټ کیو غره نه چاپ کیږي چې چاپ کو مې دا په فعال کې او کنټرول پی پرنټ کیو غره وسه چاپ کیږي او دې نه مخته چې کوم سیکشن نه وګورتا سی په شیپس کې شیپ د کچر ترخصی بل نه مخته ورسته ویسا په ورډ کې په پکچر کې مخته تفصیلی ویلو سن بیک ورډ یو نه یو نه شاته کا سلیکشن په ور اخلاص کا لکې طرف ته ویسا چپ طرف ته ویسا او وغیرہ وغیرہ نو دا د موږ تاسو نن راځ درس سبب فارمولاس کې نه بلکې په ډیټا ټیپ کې کار کوو فارمولاس کې بیا په اخر کې کار کوو انشاء الله.